السلام علیکم ګران ورونو خدای مو راوله ښه راغلاست کندهار پروډکشن ته د یو بلې نوې ویډیو سره. دا وارې مې ستاسې دپاره یوه ډېره ښایسته او خوندوره ویډیو برابره کړې ده د ټلیفونانو د اپلیکیشن په باره کې چې تاسې کولی شئ هر وخت کار ځنې واخلئ او تاسې کولی شئ چې په خپل ټلیفون کې په اپلیکیشن کې هر څه پټ کړئ چې د چا سره هم نشي خلاص. تاسې کولی شئ چې فیسبوک ته، میسنجر ته، واتساپ ته، انسټاګرام ته ټولو ته پاسورډ ورکړئ داسې لاک چې هغه اپلیکیشن کلیک کړي او ایرر ورته راوړي. نو خدای دې وکړي چې د ټولو ملګرو یارانو دوستانو دا ویډیو خوښه سي. ستاسې څخه هیله کومه ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګري او یاران هم یې وویني. او زه یو بل کوچنی معلومات هم در کومه که چیرې تاسې غواړئ چې آنلاین بزنس وکړئ، آنلاین کاروبار وکړئ، $50 په اپلیکیشن کې بندي کړئ، د هغه څخه واخلئ ګټه پورته کړئ، شی رانیسئ، شی خرڅ کړئ. که تاسې د هغه په اړه معلومات غواړئ ماته کمنټ وکړئ، هغه معلومات هم زه سره شیر کومه 100% کې مفت. نو راځو اولنی اپلیکیشن ته راځو چې هغه کوم اپلیکیشن دی چې باید موږ کار ځنې واخلو. نو د ټولو در مخه موږ راځو پلی سټور ته راځو. پلی سټور ته راځو. پلی سټور چې مو کله کلیک کړئ دا اپلیکیشن ته راځو میکروډروټ ډیوایس اوټومیشن دا ته راځو. دا ما اول انسټال کړی دی، تاسې به هم انسټال کړئ، اوپن به کړئ. کله چې مو کوم وخت مو اوپن کړئ نو راځو ټمپلیټ سره راځو. نو کوم وخت چې موږ تاسې ټمپلیټ سره رالو، ټمپلیټس کې دلته په سرچ بټن کې نوشته کوو ایرر میسج. ایرر میسج نوشته کوو، سرچ کوو. ایرر میسج چې مو سرچ ته ورکړئ دا به راخلاصي. کله چې دا راخلاصو کلیک کوو، چې کلیک مو کوئ دغه جمع تاسې وینئ مثبت دا جمع و. جمع چې مو ووالئ 800. کوم وخت چې 800 د دې څخه وځو، کوم وخت چې د دې څخه ووتلو نو راځو میکروز ته راځو. دا سور ټریګرز، دا ټریګرز و. ټریګرز چې جمع چې مو وواله اپلیکیشن و. اپلیکیشن چې مو ووالئ اپلیکیشن لانچ کلوز ته ورځو. اپلیکیشن لانچ کلوز ته چې رالو اپلیکیشن لانچ و اوکې کوو. سلیکټ اپلیکیشن و. سلیکټ اپلیکیشن چې مو ووالئ اوس دلته موږ ته ټول اپلیکیشنان راخلاص کړي. فرض مثال زه پر دې باندې راځم، دغه ته راځم. فرض مثال زه راځم واتساپ ته راځم. دا زما انسټاګرام سو، واتساپ ته راځم، میسنجر سو، د هغه څخه راتاسه واتساپ ته. دا مې واتساپ سو. اوکې کوم. دا چې اوکې سوله د دې څخه وځم واتساپ کلیک کوم. واتساپ چې ما کوم وخت کلیک کړئ تاسې کولی شئ چې د ایرر د میسج په ځای کې تاسې خپل میسج هم ورته ولیکئ. راځو فرض مثال دې ته راځو. وارنینګ پر ځای باندې تاسې کولی شئ بل شی ورته ولیکئ، او دا میسج پر ځای هم تاسې کولی شئ چې بل څه ورته ولیکئ، میسج هم ورته بدلولی شئ. نو اوس راځو یو بل اپلیکیشن ته چې هغه در دې ډېر ښایسته دی او ډېر کار پکې کېږي. څوک غواړي چې په ټلیفون کې یو سکرین نه، 2 نه، 3 نه، 4 نه، 5 نه، ډېر سکرینونه خلاص کړي. فرض مثال په یوه سکرین کې یوټیوب راخلاص کړي، په بل کې فیسبوک راخلاص کړي، په بل کې میسنجر راخلاص کړي، په بل کې واتساپ، په بل کې ټویټر، انسټاګرام ټوله. څوک غواړي چې مثال په ټلیفون کې ډېر سکرینونه فعاله کړي نو راځو هغه اپلیکیشن ته چې هغه ډېر بهترینه او ښایسته اپلیکیشن دی. نو موږ راځو پلی سټور ته راځو. پلی سټور ته چې رالو پلی سټور کلیک کوو، د دا څخه وځو، د دې څخه چې وځو سرچ ته راځو. په سرچ کې مولټي ویو براوزر و. دغه اپلیکیشن دی مولټي ویو براوزر دی. شاید تاسې تر اوسه پورې نه یې لیدلی یا نه مو استعمال کړی. 1 میلیون ډاونلوډ لري. تاسې انسټال کړئ. زه انسټالوم، تاسې ته بیا ووایم چې څنګه کېږي. دی به تر څو پورې انسټال سي. اوپن کوو یې. چې اوپن مو کوئ په
په دې کې اوس 4 سکرینه دي تاسو کولای شئ چې نور سکرینونه هم د ځان سره اډ کړئ دا صفحې ته راسو دلته موږ څه 4 سکرینه وینو فرض مثال زه غواړم جمع وم په جمع کې زه اول سکرین انتخابوم په اول سکرین کې زه لیکم یوټیوب لیکم چې زه غواړم یوټیوب وګورم یوټیوب خالد مشته کوم دا یوټیوب سو وکه کوم ریجکټ الیکه یوټیوب یکه دا یوټیوب سو فرض مثال په دویم سکرین کې زه غواړم فرض مثال زه غواړم فیسبوک را خلاص کم فیسبوک وامه کوم دا فیسبوک سو مثال په دریم سکرین کې زه غواړم چې را خلاص کم په دریم سکرین کې زه غواړم ټیک ټاک را خلاص کم دا ټیک ټاک په څلورم سکرین کې زه غواړم ګوګل را خلاص کم دا هم ګوګل سو اوس نو زه چې کوم په یو سکرین کې زما د یوټیوب سو په بل کې فیسبوک سو په بل کې د ټیک ټاک سو زه غواړم ټیک ټاک دی ټیک ټاک دلته زه کتلای سم دریم سکرین خلاص کم په دریم کې دغه یو څه ایرر رالی زما دلته زه غواړم چې دا ګوګل را خلاص کم ریجکټ آل وامه ټیک ټاک را خلاصوم ټیک ټاک چې مې را خلاص کړي دلته دا دی ټیک ټاک زما دا را خلاص سو یوټیوب سو دا ټیک ټاک سو زه اوس کولی شم د دې ټیک ټاک هم استعمال کړم یوټیوب هم استعمال کړم ګوګل کې هر شی که غواړم وال پیپر نوم شته کوم وال پیپرز نوم شته کوم فوټو ته راځم په یوه سکرین کې زه 4 سکرینه کنټرولولی شم یوټیوب فیسبوک ټیک ټاک ګوګل خدای دې چې ویډیو مو خوښ شوي چینل سره سبسکرایب کړئ د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ نو راځو بل اپلیکیشن ته چې هغه اپلیکیشن در دې ډېر جالبه دی ملګرو تاسو در دننه د حساب ماشین استعمال کړی دی د حساب د ماشین په رقم یو بل اپلیکیشن دی چې تاسو غواړئ خپل شان پکې خوندي کړئ نه به مو استعمال کړی نو راځو هغه اپلیکیشن ته راځو پلی سټور ته راځو پلی سټور وو پلی سټور چې مو کله والي کالکولیټر لاک وو کالکولیټر دغه کالکولیټر لاک دی تاسو به دا ووایئ انسټال به کوئ چې کله مو انسټال کړئ زه به د دې په اړه درته وایم چې تاسو څنګه کولی شئ چې د دې څخه کار واخلئ انسټال سو اوپن کوئ کوم وخت چې مو اوپن کړئ اګري کنیکټ کنټینیو الاو کوئ دا دی دا انسټال سو اوس دې ته زه کوډ ورکوم کوډ چې شي ورکوم دوه ورکوم مساوي کوم بیا دوه مساوي سو اوکې سو دلته به د خپل خوښ یو پاسورډ ورکوي ما دا دی ورکړي ما دلته بل پاسورډ دا دی ورکړي کوم وخت چې ما څخه هغه کوم په اولنی پاسورډ چې ما اولې چې ما څخه هغه هېر سي خو زه کولی شم چې بیا په بل پاسورډ باندې د خپل لاکر خلاص کړم اوس دا دی لاکر خلاص سو دا اپلیکیشن چې دی سکرین نه ښکاره کوي نه ریکارډېږي ځکه چې پالیسي یې دغسې ده زه د یو بل ټلیفون څخه عکاسي کوم بیا ته ښکاره کوم چې دا به څنګه وکړو بل راځو یو ډېر ښایسته خوندور دریم اپلیکیشن ته هغه در دې ډېر ښایسته خوندور اپلیکیشن دی نو راځو موږ اول پلی سټور ته راځو کله چې پلی سټور ته رالو په پلی سټور کې موږ وو پکچر پاسورډ لاک سکرین وو دغه یو دی دا انسټالوو ټلیفون ته چې دا انسټال سو اوپن کوئ کله چې مو اوپن کړئ اوکې کوئ اوکې مو کوئ راځو انوئ نوټیفیکیشن ته راځو دلته الاو کوئ کله چې مو الاو کړئ دلته سنجوزو بیا دلته الاو کوئ بیا سنجوزو چې کله ووتلو دا اوکې کوو کله چې مو دا اوکې کړئ نیکسټ وو دلته خپل د خوښ په عکس هم انتخابولی شئ او بل که په ټلیفون کې خپل عکس ورکوئ هم یې ورکولی شئ زه اوس د فعلا دپاره غواړم چې د هغه یو عکس انتخاب کړم دلته شمیره انتخابوم شمیره زه فرض مثال یو انتخابوم یو چې مې انتخاب کړئ راځم دغه یو چې دی دلته دغه ځای باندې اوکې کوم نیکسټ
اوس کله چې زه دا یو پر دغه ځای اوکې دلته یې راوړم ګوره پاسورډ خلاصېږي دلته زه یو بل پاسورډ ورکوم کوم وخت چې ما څه هغه ورک سي یا هېر سي زه دلته بدلولی سم اوس زه دا لاک خلاصوم زه به دغه یو راوړم دلته بیا کښېږدم دا لاک خلاص شو او یو دانه بل ډېر ښایسته اپلیکیشن دی د ټلیفون دپاره چې تاسې کولی سئ فرض مثال زما د ټلیفون پر مخ باندې دا 100 که وینئ دا اپلیکیشن هم څخه دا 100 تاسې به خپل خوښ اپلیکیشن په مسنجر کې فیسبوک کې اډ کړئ زه فرض مثال دلته ما یوټیوب اوکې کړی دی زه دا کلیک کوم ما ته یوټیوب را خلاصېږي ما ته یوټیوب دا دې را خلاص و نو تاسې کولی سئ چې دغه اپلیکیشن هم کار واخلئ نو راځو اپلیکیشن هم را ډاونلوډ کړو نو راځو پلی سټور ته راځو پلی سټور ته چې کله رالو راځو اني ټیکسټ زما په ټلیفون په پلی سټور کې دا نه پیدا کېږي نو زه راځم ګوګل ته راځم دغه یو دی نو څوم دانه دی یو دوه درېیم دانه دی دغه درېیم دانه کلیک کوم کله چې مې کلیک کړي ډاونلوډ هم کله چې مې دا را ډاونلوډ کړي ډاونلوډ اګین وم ډیټیل ته راځم اوپن کوم دا دې ډاونلوډ سو اوس یې ټلیفون ته انسټالوم تر څو چې دا ټلیفون ته انسټالیږي زه به تاسو ته هغه کوم د آنلاین دا چې مې درته ویلې وه هغه به زه تاسو ته درښکاره کړم چې آنلاین تاسو څنګه کولی سئ پیسې وګټئ فرض مثال دا زما بینانس دی تاسو کولی سئ چې په بینانس کې هم کار وکړئ بینانس څخه څنګه پیسې وګټئ لاسته یې راوړئ مې تاسو ته زه درښولی سم دا معلومات هم درکولی سم او بل د ایټورو په نامه یو اپلیکیشن دی راځو ایټورو ته ایټورو دی چې د دې ایټورو هم زه کار اخلم دا زما اپلیکیشن دی د ایټورو ده په ایټورو کې هم زه ایټورو څخه هم زه کار اخلم شی آنلاین کوم شی مې رانیسي خرڅ یې کړي هم زه د اپلیکیشنو په باره کې معلومات درکولی سم نو اوس راځو زموږ اپلیکیشن ته راځو دا هم دا د انسټال سو زه اوس دا اپلیکیشن را خلاصوم دغه اپلیکیشن دی کوم وخت چې دا مو را خلاص کړي زه دلته به راځئ دلته چې رالاست که په نامه باندې یو شی یو صفحه مپه جوړوئ مثال فرهاد زه دا وایم په دا فرهاد په نامه یې جوړوم راځم اکشن اون ته راځم اکشن اون کې فرض مثال زه غواړم چې هر شی که فیسبوک یې که بل اپلیکیشن یې هغه څه ته خوښ یي هر اپلیکیشن چې ګوګل پلی سټور پکښې ږدم دا بندوم اوس دا دی فرض مثال فرهاد دی دغه دی دا چې کوم وخت ته کلیک یې ډایرکټ پلی سټور راځي نو خدای دې وکړي چې ویډیو مو خوښه سوې وي چینل در سره سبسکرایب کړئ د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ که تاسو چیرې په نور کوم شي کې مشکل درلودی تاسو ماته کمنټ کولی سئ انشاءالله زه تاسو ته د هغه په باره کې ویډیو جوړوم او بل پاته سوله خبره ده بینانس دا که تاسو چیرې په بینانس کې معلومات غواړئ هم زما سره په کمنټ کې اړیکه نیولی سئ زه تاسو ته د هغه په باره کې د بینانس په باره کې هم ویډیو جوړوم او که د ایټورو په باره کې کوم معلومات غواړئ هم یې تاسو ته درکوم نو ښه وخت ولرئ د خدای په امان